عسكر ورورستان ومتش هذا مسعود ولايات نمرال ورسوالي بيسود عسكر ورورستان اسمك شو؟ عباس عباس از کدوم ولايات؟ ولايات دايكندي بلرام سروان ورسوالي؟ ورسوالي كتي عسكر ورورستان محمد شريف ده كم ولايات؟ ولايات بدخشان ورسوالي؟ كويسان ښه نو او دا بیا د دغو عسکرو ضابط دی دا یې قومندان دی د دغو دغې کمې پوستې کې چې دی استېدل اوسېدل په دغه پوسته کې دی قومندان وی نو قومندانه د دغه عمارت مجاهدینو چې ته ورته تسلیم شوې دغو خو به کوم بد چلند یا بد سلوک یا بد رویه نه یې درسره کړي یو مسافر چې کور ته راشي او مور د هغه پلار د هغو خدمت کوي موږ ډېر ښه خدمت یې وکړ چکر یې راله راکړي اوبه یې راته راکړي یقي تندې لږې بېخي راپاجاب کړي دا ډېر دغه موږ ډېر زړه خوشحاله یو تن نه کېږي چې تېنا لاړ شو دا د کابل د ادارې دغه مشران چې دا خبرې کوي چې دا طالبان یا پنجابیان دی یا نور د خارج ممالک خلک دی اوس خو تاسو دلته دا صحنه ولیده دلته کوم خارجي څوک تی نه دی لیدل نه نه اوس په خپل سترګو ولیدل باور هم راغی چې دا داسې خلک دی داسې اخلاق لري داسې خوی لري پوه مسوز په خپل سترګو ولیدل او دغه په دغه اداره کې کوم عسكر وسیږي و دغه تاسو توسي او پیغام څه د دې لدی ستڅو کې امارت مجاهدینو ته تسلیم سي او کدغه خپل دغه سخت ژوند ته دوام ورکړي دا خو دغه دا سړی خپله خوښه ده پوه شو نو د دو خلکو موږ اخلاق ولیدل د هغو خلکو موږ اخلاق ولیدل د هغو نه د هغو پنځه څلوېښت فیصده اخلاق ولیدو چې د سل فیصده اخلاق ښه نه دا عسکر چې اوس په دغو پوستو کې دي ستاسې ورته پیغام څه ده تاسې څه ورته وایي چې دوی تسلیم شي او که جنګ وکړي دا بیا د هغو خپله خوښه ده زما زړه دغه دی پوه چې راشي خپل کورو ته لاړ شي خپله ژوند وکړي خپله زندګي وکړي دې غرونه څه غواړي صحیح.